د رنوس د کاونکو سلام په خیر راغلی خدایو کې چې ټول روغاو جوړ وسې خپل درسونه د منظمتوګه دوام ورکړي آیا تاسو پیا ته مونږ په تېر لوست کې څه یو لستم مونږ په تېر لوست کې پور کورا وی هندار او کې د تصویر جوړول مول وسته د 12 کړه په مقاره هندار کې څه ډول د تصویر رسمي اهمدارنګ په موحدب هندار کې څه ډول تصویر رسمي د دې ترڅنګ د موهم ویل چې مقاره هندار متباعد کوونکې او موحدب هندار متقارب کاون کې پونوم هم یادې زکه دوی اورانګ سره نږدې او لری کوي او همدارنګ د دو دوی تصویرونه چې کومل تماي سرازي د دې لمخې دغه نومونه دیته ورکړ شي وي دي نو دا ټول زمونږ تیر لوست نو کچې بیا هم تاسو کومه پوښتنه درلود او یا هم کومه ستونزه موږ درلود کوله شي لمسره په کومېټو کې شریکه زبېساس پوښتنه همدارنګ ستاسو ستونزه ځواب وایم نو اوس د تیر لوست په تقریبا زو خپل نوای لوست په لوی چې زمونږ نوای لوست د هندارو مادلې دی لا کاسرنګ چې مونږ په 13 ټولګي همدارنګا په 13 لوسونو کې دمو ویلې چې مونږ کولای شو د ریاضي څخه په فیزیک کې ګټه اخلو هغه د دې لپاره چې مونږو شو کولای یو لوی مفهوم همدارنګي یو لوی موضوع په کوچنیو او په لاندو ټکو کې حلګوتا واځي کو د همدغه موضوع لپاره یو ښه مثال د هندارو مادلې دی د هندارو مادلې هغه موضوع ده چې په هغه کې د تصویر د جسم او هم درنګ د هندارې هغه نویات او د دې تصویر او جسم هم د موقعیت خودي ل دوی یو لوی موضوع چې په هر هندار کې فرق کې نو موږ کولای شو د ریازي څخه په ګټه اخستنې مثلا د مادلو څخه په ګټه اخستنې او شو کولای د غلو یو موضوع په لندن ټوکو کې خلقوته بیان کړو نو رازي چې د هندار او مادلې او د هندار مادلې سډول مایست راغلی او همدارنګ د دې هغه ځانګړني څه شي دي او د پکو مهندارو کې د مثبت او منفي کېګي ډالر به شخپل واسطه پایل کو لکه څنګه چې ما مخ کې تاسو ته تصویرونه رسم کړی او همدارنګ تاسو ته د کوروی هنداره هغه ټول جزئیات خول او همدارنګ ما تاسو ته ویلي او چې د انهنا مرکز مهرا او د سیشی ترمنز انهنا شو اترمنز اړیکو شون لري چې هغه مه هم تاسو ته ویلې د همدغه رابطو سره په ګټا خستنې منګا د هندارو ماده له ماینست راوډل شو چاغه هندار ماده لپه دی ډول چې یو پر پی جمع یو پر کیو مساو کېږي کی دوه پر ار زدا کوم کو پی منګا پېژنو چې ده د شی فاصله تر هنداره پورې کیو څه چې ده د تصویر فاصله تر هنداره پورې او هم دا رنگا ار پېژنو چې ده د انهنا شؤا ده هم دا رنگا څه کو لشم دوه پر ار پر ځای یو بل القيمه چې څه شې ده هغه مهره قیمت مهره قیمت ز کول شوم چې دلته ولیکم مسایوي کېږي دو پر پلا ار پرځه دو اف ولیکم همدارنګه تاسو کولای شئ چې دغه دوه لدې 200 خلاص کړئ او وای چې یو پر اف یا مهره یا چې کولای شم چې دا ما دلته ولیکم چې یو پر پی جمع یو پر کیو مسایکېږي یو پر اف دا بدل چې د هغه مستوي هنداري محاده هنداري مقاره هنداري د هر یو لپاره صدقې فقط د ډېډ لک تفاوت سره هغه دا چې په هغه هندارو کې چې مهراق مجازي وسیګي نه حلته د دی فاصله منفي کیږي او همدارنګه په هغه هندارو کې چې تصویر په بینهایت کې وسیګي یا تصویر مجازي وسیګي په هغه کې کی د کیو علامه من فکې ګمغه هره یو په تفصيل سره اولولو او همدارنګ مونږ په 13 لستون کې دالوست دي چې په کومه هندارو کې مهراق مجازي ده او همدارنګ په کومو هندارو کې تصویر مجازي ده مونږ په هیغو چې په حداو هندارو کې مهراق مجازي ده ځکه چې د هندار شاته واقع ده همدارنګ تصویر هم مجازي ده ځکه چې د مونافسه او ډنګل تقاتونه ما استراتيجي په مستوي هندارو کې په یب مستوي هندارو کې یو ځده کیو علامه منفيده ځکه مونږ ویلو چې حالت یوازې تصویر ماجازيده او په مقاررو هندارو کې دا ټول مثبت ځکه چې حالت مهراق حقيقي ده, ده تصویر هم حقيقي ده دا هم د هندارو معادله اوس د هندارو د معادله مخې مونږ کوله شو د هندارو لپاره دوه حالتونه یا دوه ځانګړنې مونږ تاین کله چاګلمړی حالت په دې ډول دی کچیر شمع شمع نه مطلب یعنې که هر څه چې نور تولید یا نور منبع وو سیږي وای کچیر شمع د هندار سره حل لري واقعي یعنې دا د نور منبع نا... په بینهایت کې واقعي وسیږي او د دې نور نه او د دې منبنه نور شي او په هندار باندې ولګيږي نو په دې وخت کې د پی فاصله باندې ار څه لوی وي یعنی د جسم فاصله بد ارس چې د انحنا شواله د غيڅه لویوي او همدارنګا د تصویر فاصله د انحنا شوا پر دوا یا مهراقه نږدې کیږي. منګوال چې نږدې کیږي یعنی مساوی کیږي نه لکه څنګه چې مون پتی دوست کیول وسوم ویل کچیر شو اگانه د بینهایت ناریش یعنی د جسم فاصله د انحنا شوانه لویوسیږي نو په دی وخت کې تصویر بد مهراقه اصلي مرکز ترمنس وی چې موږ هغه کولای شو په لنډ ټکو کې حق کې هم پدې ډول او وایو دویم حالت دویم حالت پدې ډول دا چې نوري مانبه په مهراخ کې واقع او سیږي یعنې دغه نور چې د مهراخي فاصله کې شتون لري او جسم چې د په بینهایت کې شتون لري نو په دې وخت کې بې نهه شوا د پیسه خلوي او سیږي او د دې تر څنګ د تصویر فاصله بعد د مهراخ سره ما ساب یو سیګانه دا تصویر چې ما استرازي د جسم نه دابه په مهراق کې لکه سرنګ چې مونږ په تلوست کې لوستیو دمو وایلي کچيره یو جسم د مهراق څخه یاد انهنا مرکز څخه بیرون ته واقع یو سیګي د حقي جسم تصویر په مهراق کې ما استرازي دا هم هغه دوه حالتونه وو چې د هندار د مادلیل مخې مونږ کاول شو د پایلته اور سیګو همدا رنگاز د کوم کو ایستاسو د دې درس په پای کې یانه په 3500 م په انکه تاسو ته 3500 پښتنه درکړی دی لمرانی پښتنه په دې ډول دا ویل ک دو نور منبه په مہراب کې اوسېږي د هغه موناکسه وڑانګي چی دی زی یا موناکسه وڑانګي حالت په څه ډول ده ماته ست په دغه خبره کوي یو دنت شیکوم ویل ک نوري منبه په مہراب کې دی د برخه م تاسو ته شریک کړه دوی په پښتو نه پدې ډول داوي د هنداره د ماده له سره په ګټه خستنې تاسو وایئ چې دا فاصله کلم مثبت او کلم منفي ماته ستو ویلې چې مهراقي فاصله پس شي کې پ مخاطب هندار او همدارنګه د هغوی د تصویر فاصله په مخاطب هندار کې منفي او سیږي په مستوي کې आवाज د تصویر فاصله منفي او سیږي او په مقار هندار کې دریوړه مثبت وسیګې دا هم سو ما دوی ما پښتنه هم دارنګه دریو پښتنه هغه د تاسو ویلي چې مه راقي فاصله د انحنا شو اثره ساډی کل لري زر اعظم دغه غزنه یوازې دغه برخه په نظر کې نسم د دلتلیکم لیکم, لیکم چې دوا پر ار مساوی کیږي دوا پر دوا اف زکاورې شم چې دا دولته 2 دو سره خلاص کوم او همدارنګه د مساوات او قانون نه زکاورې شم دواړه طرفه ما کوس کم یعنی په دې ډول هم علیکم چې ار پر دوا مساوي کیږي اف سره یعنی مهراق به د انهنا شوا نیمي برخوا سیږي سره وو پښتنه دا د وېک شې او تصویر د اصلي محور د پاسي او یا کلاندیوي د دوی علامه به کوم دولوی پدی ماده لکه لکه سره چما ویله دا علامه چ دی یواز د حق حقی توپ او معجزې توپ پورې اړلري د پورې اړنلري چې آیا دا د اصلي محور د پاسه دی او کده اصلي محور څخه خکته دی پوښوي ډیر خدا هم غسلور پختنه چې 600 درس په پا پای کې تاسته در کړي وي نوس د کاون کو زمنګ د نن اورز لوستم دلته پایته ورسه د من خپل د نن اورز لوست کې د هندار او ماده له مول واسطه له هم د رنګ دوه هغه حالتونه چې کوله شو د هندار او ماده له مخه ثبوت کړو هغه هم ول واسه د ټول زمنګ د نن اورز لوستو کچې ر بیا هم تاس حکومت پښتنه درلو او یک مسون زم درلوت کوله شي لمسره په کومنتو نو کې شری کې نوس د کاون کو زمنګ د نن اورز لوستم دلته پایته ورسه د تربیه د فزیک نیول واسطه پر ټول پلوې څرګندت لاس پرم All bu malce.